جواد حسن نومي پنجابي شاعر پختنو ته پخپل شعرونو کې په سرکاري ټلویزیون پاکستان ټلویزیون باندې دا ویلي چې پنجابي پختون چې کوم دي دا نسواري دي پختون سمګلر دي پختون نه د ګډو بوی دي او پختون په اختر په اختر لاندې نو هغې ته ما یو جواب لیکلی او هغه ډېر د مجبوریت په بنیاد باندې مې جواب ولیکه خو د غزل د دې نظم نه مخکې په بغزاده دانش صاحب درمیان کې راغی مهرباني به کوئ چې خپله توجه به نه خرابوئ هغه نظم ستاسو مخې ته ږدمه چې موازنینا دې پنجابي ته زه ویم چې موازنینا خپله او ستاسو شجره راسپړم نن ډېر مجبور شوم ځکه ستاسو مخکې خوله راسپړم ما خو ویل وطن مې تاج صوبې د دې لالونه پنجاب پختون بلوچ سندھی د یو غمری ګلونا خو تاسو ټول عمر پختون نه بغاوت کړی دی تل مو پختون بچی نه کرکا او نفرت کړی دی که زس مګلرم نو ګریوان به مې تار تار نو بیا زما پختون بستا بنگله کې څوکیدار نو بیا تاریخ تاریخ که زس مګلرم نو ګریوان به مې تار تار نو بیا زما پختون بستا بنگله کې څوکیدار نو بیا تاریخ رو لړکا او زما د پوری شرنګ یاد دی منم چې ستا ته هم پټی شي دلې لنګ یاد دی زو د دې خاورې وفادار او ملت پال پختون یم زو د دې خاورې وفادار او ملت پال پختون یم په دین مین یم اسلام پال او مذهب پال پختون یم او لږ شرم وکړه ته پجار باندې وې خان جانې ارے رمضان جانے اور پٹھان جانے ز دغه خاورې وفادار او ملت پال پښتونیم په دین مین یم اسلام پال او مذهب پال پښتونیم لږ شرم وکړه ته پجار باندې وې خان جانے ارے رمضان جانے اور پٹھان جانے آو د سر مسلم یم زه د کیس عبدالرشید نو صاحب د سر مسلم یم زه د کیس عبدالرشید نو صاحب تاریخ می روڼ دی د خالد بن ولید نو صاحب اوس راته ته د خپل پنځو پیړو احوال وایا شرمیږه ما راته کیسه د درم سال وایا ته خو غلام ابن غلام د غزنوی پاتې ته خو غلام د احمد شاه ابدالي پاتې تو غلام ہے کہ دمر خنو کی جی پاتے تو وہ غلام دا شاپودل بابا غوری پاتے ماں نہ پرون والے لا ان نے غلامی بنا با او نہ دا وقت پر ہون نہ مرت سلامی بنا او ماں دا بھی ماں دا بھی خپلا گرمالا او کرندے مبارک ماں دا بھی خپلا گرمالا او کرندے مبارک تا ته د خپل په حاشی رمنده مبارک ماتا ماتا د خپل ماتا د خپل ګرمالا او کرنده مبارک او تا ته د خپل په حاشی رمنده مبارک آو ته د وطن ناموسی خورې لغازیان نه لري ته د وطن ناموسی خورې لغازیان نه لري ته احمد شاه بابا پشان مرد میدان نه لري تا د شیرشاه په شان ته خپل مشران نه لري ته ملخان او دریا خان او باکو خان نه لري ته اے ملخان او دریا خان او باکو خان نه لري د مغل خیل او سردار دی له خوشحال خان نه لري د پیرانیان او مخنیوی له باچا خان نه لري ته د وطن ناموسی خوري له غازیان نه لري ته د وطن ناموس خور له غازیان نه لري ته ملخان او دریا خان او باکو خان نه لري د دې وطن چې په کارګل گوا دې نر کرنل شیر خان نه لري د سپورت او گیمز میدان کې خو اتلان نه لري ته جانگیر خان او جان شیر خان کا مرزمان نه لري په هر زمان مرد بحران افریده زوان نه لري د سن 47 نو تر نن تا پاکستان وړو او مان دې خوري پسر گو تر گو افغان وړو د سن 47 نو تر نن تا پاکستان وړو او مان دې خوري پسر گو تر گو افغان وړو خلا تر اوسه دې وطن کې د اختیار نشو پلتیفو کې ستا ملندو نو اوسګار نشو پروردګارا یا اختیار په پاکستان راکا یا د دنیا نقشه کې بیل پختونستان راکا یا دنیا
نقشہ